ده زمانية ده خلقه خيانتنا يوارانده سري ده خپل گراني او مهرباني شده او ده خپل صالح او امر منون كي زوي سره نیکمرغه او خوشاله ژوند کاوه. خو یوازنی شی چې د ده دغه نیکمرغه ژوند یې ورترخ کړی و هغه تاریکه وه چې ده ژوند پکښې کاوه او په سترګو یې شی نه لیدی. نو د ده په ژوند کې یوازنی غوښتنه او ارزو دا وه چې سترګې یې لیدنه وکړي او دی خپله مخلصه ښځه او خپله نیکمرغي په خپلو سترګو وویني. څو دغه ښار ته چې دغه ړانده ژوند پکښې کاوه یو پوه او هوښیار طبیب راغلی. دغه ړوند هغه طبیب ته ورغلی او داسې دوا ځینې غواړي چې د ده سترګې لیدنه په وکړي. طبیب هم د سترګو دوا ورکړه او ده یې امر کړی چې دغه دوا به په انتظام سره استعمالوي او ویل شایي د دغه علاج په استعمالولو سره ستا سترګې ناڅاپه روښنایي وویني او ته به هر شی وینې. ړانده هم دغه دوا پرله پسې استعمالول. که څه هم د هغو کسانو چې د ده پر شاوخوا یې ژوند کاوه دا زړه ته نه لوېدل چې د ده سترګې دې جوړې سي، خو د دوا تر استعمالولو څو ورځې وروسته په داسې حال کې چې دغه ړوند د خپل کور په باغچه کې یوازې ناست و ناڅاپه یې سترګې لیدونکې سوې او پر خپله شاوخوا یې هر څه ولیدل. ړانده له ډېرې خوشحالۍ دننه کور ته ور وځغستل، منډه یې کړه چې هغه خپله ګرانه ښځه خبره کړي او دا زیری پر وکړي چې زما سترګې جوړې سوې. خو له بده مرغه هلته یې یوه ډېره عجبه ولیدل. خپله ښځه یې ولیدل چې د ده په خونه او د ده پر پلنګ د ده د یوه اشنایه سره په خیانت کولو اخته ده. دغه څه چې ده یې ویني یا یې ولیدل زړه ته یې نه لویږي، په ځان نه پوهیږي چې چیرې ولاړ سي. خو له ډېرې حیرانتیا د کور یوې بلې خونې ته ورغلی. هلته یې ولیدل چې د ده زوی د ده د پیسو خزانه یا تجارۍ خلاصه کړې ده او د پیسو په غلا کولو مشغوله دی. ړوند بیرته باغچې ته راووتی او په لوړ آواز نارې وهي چې دغه سړی طبیب نه و بلکې یو ملعون ساحر او جادوګر و. میخ یې واخیستې او خپلې سترګې یې په وچاودلې او د ده په خیال بیرته یې د هغې نیکمرغۍ ژوند شروع کړی چې ده عادت ورسره نیولی و.